Welcome to Asyan Art. Please subscribe, like, share and follow. Assalamu alaikum. Same Asyan or Tasugure Asyan Art. Nan mamdadi tassel jodo le tarika is the go. دل تک مون شیشه کې چکم فریم استعمالیږي هغه فریم مو اغشتی د مصر مختلف شیپ کی گول دل تک مون چکور شیپ کې اغشتی او د هم سرا د قریشی والا وړې دا دا مون د قریشی مدد سره جوړو د دې فریم فیلینګ چې تاسو هغه ستن سره هم کولی شئ دا کوریشیو موږ د دې سینټر کې دننه کوم او دا تار به داسې راښودل کې اوس دا موږ ساده چین سره یوځای کړو همداسې به موږ دا ساده چین الو او دې سره به دا موږ ټول فیل کړو مسل کې دا موږ پوره کوو پہله چې کوم موږ چین اغوستو هغه سره به دا موږ یوځای کوو او څنګه چې موږ ډوري دکو هغه شان به موږ دلته کې چین جوړو یعنی دی ٹسل کی امنگ ڈورے پزے ددی چین نمنگ چدی ددی ڈوری جوڑو نو ددی چین چکم امنگ سرا لمبائی دا ہاں امنگ الو 36 انچ یعنی 36 انچ دے ددی امنگ سرا لمبائی پکار دا چین دا امنگ چدی 36 انچ چین پورا کو اس امہا غشان امنگ ددی فریم ام فیلنگ کو
داؤں سر پورے شو اس ومون ددی سائڈ تا لٹکن جوڑو چکم ہاو مون سر ددی تاری دل کے مون گتے چ دی مینس کے کٹ کڑے دا زام دین دا تار رو باسو چ سانے سر دارو جی نو دا تار ومون ددی نا 20 پیرے تو کو یعنی دی داگے چکم راؤنڈ دا مون 20 پورے کو دل تک یوم دی 20 راؤنڈ پورا کو داؤں صرف پورا شوتی نے پسوں دے دی ایسی وا تار کٹنگ کو او لکشان تار بوالو دل تک یہ اس دی مونگ بر طرف تھا دا تار دا دی مینس کی تیر کو اور دا بدل تکی کلپ کو اس بعد تار مونږ د دې غتی نه روح کو او د دې مینس کې بدل تکي کټینګ وکړو اس دن بس چکم مونگ دا دی فریم فیلنگ کڑ دی دا تار و مونگ دی کدن نتیر کون اور سیٹ بے کون اس دن بس با دے مینس کے مونگ یا دا موتی لگو دل دکی مونگ دا دا لیس میں جدا کرے دے دا قریشی والا پم پم بال دے دا مونگ دے مینس کے لگو دے پسے تاسو کو بیٹ سی یا موتی ہر قسم چی آگا دا دے مینس کے لگو لے شے دل دکی مونگ دا لگو دا قریشی والا بال اس بدا سیٹ کو اور دا دین با آغا تار واپس توکو اس دوبارہ وہ مینس کی مونگ دا تار جدا کو اور واپس وہ بکے آغا شان مونگ دا قریشے دا بال کی دو دا بسیٹ کو اور دینا واپس دا تار تو کو
உசலுக்கு சிக்கம் இந்த எக்ஸ்ட்ரா தருன் எழுதி உங்களுக்கு கட்டிங் இருக்கும். اسم دخ کی طریقے سربا منگ ددی دا ویم سائڈن تیار کو down to the complete show. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.